د پښتو پوسټ چینل درنو او قدرمن مینوالو سلامونه می قبول کړئ. تاسو سره یو تازه خبر شریکوم چې د یوسف په نوم باندې یو سړی خپل خزه ډیر په بدردۍ سره وژلې ده. دغه خزه او زوی اوس پولیسو سره دی چې دغه خزه په خپل بیان کې ویلی دی ما می خپل خاوند زکه وژلو چې د تیرو شپږو میاشتو نه ما سره ډیر زیات لانجې روانې وي او د دین وړاندې هم زمونږ په کور کې ډیر زیات مشکلات شروع او لوی وجه دا و چې زما خاوند یوې بلې خزه سره لار لرله، یعنی زما خاوند به هغه خپل کور ته راوسته. کله چې د دې خزینه پوښتنه وشوه چې دې خزې سره به یې څه کارونه کول، نو ویل یې چې خپل کور ته به یې راوسته او ناروا او غلط کار به یې ورسره کولو او دغه ښځه هم واده شوې وه. دا ښځه وایي چې کله ما خپل خاوند ته وویل چې داسې غلط او ناروا کارونه مه کوه، ستا هم زلمي زامن او پیغلې لورګانې دي، نو ماته به یې د طلاق دمکي راکوله. هغه وایي چې په دغه شپه باندې هم دغه ښځه خپل کور ته راوستې وه چې زما لور د څه کار لپاره بره کمرې ته وخته. هلته یې خپل پلار او دغه ښځه په ډېر بربر حالت کې ولیدل چې بیا می لور راغله. ما ته یې وویل ما چې کله خپل خاوند منې کړو نو هغه بیا ما ته د طلاق دمکي راکړه او راته یې وویل چې تا ما پسې خپله لور هلته رالیږلې وه او زه دې وشرمولم. نو په دې وجه باندې هغه په ما باندې ګوزارونه کول غوښتل چې دې سره زما لور او زما زوی هم په هغه باندې ګوزارونه وکړل او په سر سر مو په ډنډو باندې ووهلو او په ځای باندې مړ شو. دغه ښځه اوس پولیسو سره ده. د دې ښځې زوی چې زلمی دی هغه هم اوس پولیسو نیولې دی او د هغه نه هم تفتیش شروع دی. قدرمنو دا واقعه د پاکستان په پنجاب علاقه کې شوې ده چې ډېر زیات خلک یې خفه کړي هم دي، خو ډېرو خلکو بیا ویلي دي چې دا یو ښه کار یې کړی دی ځکه چې کله د کور مشر داسې بېلارې شي نو هغه پسې خپل اولادونه هم بېلارې کېږي. نو هغه ته دغسې سبق ورکول د نورو خلکو لپاره یو عبرت وي ځکه چې حکومت هسې هم د داسې خلکو په خلاف هیڅ اقدام نه کوي. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. له نورو تازه خبرونو لپاره در سره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.